یو دا غینا دا دا نها رسول الله صلی الله علیه وسلم عن نقرة الغراب چې دا کارغ پشانتی تونگی و خون که بزان نه جوڑه چې رکول ازی زر لاړ شو به زر روچت شي او یا سجدی ازی زر لاړ شو زر روچت شي د کارغ غونتی ټونګا و خون کې بزان نه جوړه بل حدیث کې د سراغلی نبی علیہ السلام فرمای اسوأ الناس سرقتن الذي يسرق عن الصلاه غله ټول ناکار دي چې د خلکو نغلاګانې کوي خو د ټول ناکار ترین غل پکې هغه دی کم چې د مانځه نغلا کوي نبی علیہ السلام نه صحابه کرام ته پوس کوي یا رسول الله د مانځه نغلا کومه ده الذي لا يتم ركوعه ولا سجوده کم چې د مانځه رکوع سجده نه برابرای دا د مونځ نغلا کوون کې دی نو عزت مند د مانځه نغلا نه بم ځان ساتو څنګه چې عام غلا نه ځان ساتي د مانځه نغلا د خو ډیر لوی جرم دی الله دې د دې غلا نه وساتي او د دین تحفظ ام پدی کېږي چې نبوي طریقه د مانځه زده کا په اطمینان آرام راحت سره رکوع سجده کو د مانځه نه خون واخلا د مانځه په وجه مسلیخ پلی حل کپا اللہ